السلام علیکم ویلکم ټو مای چینل د کمپیوټر سوسایټي. دا زمونږ څلورم لیکچر دی په بیسک میتھمیټکس کې. که چېرته تاسو زما چینل ته نوي یې نو پلیز زما چینل ورسره سبسکرایب کړئ او بیل آیکن باندې هم کلیک وکړئ، ځکه چې مونږ هره ورځ د میث په باره کې نوی لیکچر اپلوډ کوو، نو چې تاسو ته د هغې لیکچر معلومات په وخت باندې میلاویږي. اوس د لیکچر په باره کې شروع کوو چې سیټ وایي څه ته. سیټ په عام لفظ کې موږ سیټ دې ته وایو د څیزونو مجموعې ته موږ سیټ وایو، خو په میث کې داسې نه ده. په میث کې عام څیزونو مجموعې ته سیټ وایي، خو د دې څیزونو به داسې څیزونه چې دا به دا دوه خاصیتونه خامخا لري، مطلب په دې باندې دا دوه شرطونه به لازمي. اوس راځئ ګورو چې سیټ وایي څه ته. نو د collection of well defined and distinct thing or object is called set. سیټ چې شی دی دا مجموعه ده. سیټ ساده مجموعه ده، کلیکشن دی، خو دا کلیکشن به دا دوه خاصیتونه لري. یو به دا چې دا به ویل ډیفاین او بل به دا چې دا به ډسټینکټ دی. اوس د ویل ډیفاین څه مطلب دی، د ډسټینکټ څه مطلب دی، دا دواړه زه دلته دغه کوم تاسو ته ډیفاین کوم چې د دې دواړو څه مطلب دی. ویل ډیفاین په ساده لفظونو کې دې ته وایي چې زموږ سره په سیټ کې چې کوم څیزونه موږ راولو دا به موږ ته واضح وي. اوس د دې څه مطلب دی، ګورئ زموږ سره په سیټ کې به موږ صرف او صرف هغه څیزونه انکلوډ کوو چې هغه باندې ټوله دنیا متفق وي. مطلب دا دی چې ټول خلک د هغې په باره کې یو شانې سوچ کوي. لکه مثال په طور باندې زه فرض کې سیټ رالمه چې دا زما سره یو سیټ دی د کلیکشن اف بیوټیفل برډز. کلیکشن مجموعه ده که نه، دا هغه مرغو مجموعه چې هغه ښایسته وي. اوس په دې ځای کې کوېشن دا پیدا کېږي که نه چې ټیک ده دا کلیکشن خو زموږ سره برډز کلیکشن خو زموږ سره سیټ شه که نه شو، کلیکشن خو شو، مجموعه خو شوه، خو چې آیا دا مجموعه په سیټ کې راځي که نه راځي. نو دا به په حاله په سیټ کې راځي چې د دې په باره کې ټول خلک یو شانې رایې لري. د کوم څیزونو په باره کې چې ټول خلک یو شان رایې لري هغې ته به موږ وایو چې دا سیټ، دا هغه څیزونه به موږ په سیټ کې راولو. او چې کله هر یو کس د څیزونو په باره کې ځان له رایې لري نو بیا هغه څیزونه موږ په سیټ کې نشو راوستی. دلته ما لیکلي د کلیکشن اف بیوټیفل برډز، د هغه مرغو مجموعه کوم چې ښایسته وي. نو په دې ځای کې تاسو وګورئ ما دپاره به یوه مرغۍ ښایسته وي، ستا دپاره به بله مرغۍ ښایسته وي، د بل چا دپاره به بله مرغۍ ښایسته وي. نو د بیوټیفل په دې کې دا ورډ بیوټیفل راغلی، صحیح ده. نو د بیوټیفل ګورئ د هر چا دپاره ځان له خاصیت لري. لکه مثال په طور زما دپاره به کوتره ښایسته وي، ستاسو دپاره به طاووس ښایسته وي، یا بل یو مرغۍ به ښایسته وي. نو د دې وجې نه دا څیزونه موږ په سیټ کې نشو انکلوډ کولی، صحیح ده. نو موږ ویو چې دا زموږ سره سیټ نه دی. نو هر مجموعه چې کوم دی نو دا سیټ نه دی. نو هغه مجموعه به سیټ وي چې هغه به موږ ته ښه ډیفاین وي، ویل ډیفاین وي. ویل ډیفاین هم دغه مطلب دی چې زموږ سره ټول خلک به د هغې په باره کې یو شانې رایې لري. لکه بل اګزامپل ته وګورئ، زه وایم فرض کا د کلیکشن اف موست ډیفیکلټ پرابلمز ان میث، د هغه پرابلم مجموعه چې هغه ډېرې زیاتې مشکل وي، صحیح ده. په میث کې د هغه مسلو مجموعه، هغه کوېشنو مجموعه چې هغه ډېر زیات مشکل وي. نو که دلته موږ وګورو که نه، نو ګورئ ما ته به یو شانې مشکل وي په میث کې، تا ته به بل شانې مشکل وي، بل کس ته به بل شانې مشکل وي. نو هر کس ته به ځان له مشکل وي. نو دا هم زموږ سره سیټ نه شو. نو په سیټ کې به موږ داسې شي نشو راوستی چې هغه د هر څوک د هغه په باره کې ځان له رایې لري. هغه شیز موږ په سیټ کې انکلوډ کوو چې هغه ټول خلک د هغه شیز په باره کې یو شان رایې لري. لکه مثال په طور باندې که زه ووایم د کلیکشن اف ډیز ان ا ویک، په هفته کې د ورځو مجموعه. نو په هفته کې د ورځو مجموعه کې خو د هېچ چا هم اختلاف نشته، ټول خلک په دې باندې متفق دي چې په هفته کې 7 ورځې او هر چا د نومونه هم ورځي. نو د دې وجې نه دغه زموږ سره سیټ شو. خو دا دواړه چې کوم دي نو دا په سیټ کې رانهله، ولې چې دا ویل ډیفاین نه دي. ښه، اوس ویل ډیفاین باندې خو تاسو پوه شوئ. اوس ډسټینکټ وایي څه ده. ډسټینکټ مطلب دا دی که نه چې زموږ سره په سیټ کې کوم څیزونه موږ راولو نو صرف دا یو د هر یو شیز به پکې یو پیرله راځي، د یو نه سوا پیرله پکې یو شیز نشي راتلی. دې ته ډسټینکټ وایي. لکه مثال په طور باندې دا زما سره سیټ دی فرض کا 1 2 3 4. نو په دې ځای کې دا 3 ریپیټ شو، 3 لکه 2 پیرله راغی. نو د دې وجې نه دا زموږ سره سیټ نه شو، ځکه چې په دې کې دا ډسټینکټ خاصیت دی ونه ساته. دا لکه ډسټینکټ نه دی، ډسټینکټ دا نه دی، ځکه چې دا ریپیټیشن وشو. نو په سیټ کې به ریپیټیشن نه، هر یو ایلیمنټ به صرف او صرف یو پیرله راغلی. که په سیټ کې موږ څونه ایلیمنټ هم راولو خو هغه به موږ صرف او صرف یو پیرله راولو. نو ډسټینکټ مطلب دا دی. ښه، اوسه پورې تاسو د سیټ په باره کې وپېژندل چې سیټ وایي څه ته.
اوس به موږ څه وایو چې سیټ به موږ ظاهروو څنګه، سیټ به موږ لیکو څنګه. د سیټ د لیکلو دپاره 3 طریقه کار دی. یو ټیبولر فارم دی، یو ته وایي ډسکریپټیو فارم، بل ته ویل کېږي سیټ بلډر فارم. اوس د دې هر یو څه مطلب دی. په ټیبولر فارم کې به سیټ موږ د سیټ الیمنټ به موږ په 2 بریکټونو کې راولو. هغه بریکټونو ته څه وایي؟ په عام لفظونو کې دې ته موږ درمیاني بریکټ وایو، او په میث په هغه کې دې ته ویل کېږي بریسز. څه ورته وایي؟ بریسز. موږ به د سیټ الیمنټ په ټیبولر فارم کې په دې بریسز کې راولو. صحیح ده. د دې نه علاوه سیټ له به موږ یو نوم ورکوو. څه به ورکوو؟ نوم. هغه نوم به د انګلیش الفابیټ باندې موږ ظاهروو، په کیپیټل الفابیټ باندې. سمال الفابیټ چې کوم دی دا د سیټ نوم نشي راتلی. لکه مطلب دا زه داسې نشم راوستلی چې A is equal to او سیټ مې ولیکي، دلته مې د سیټ الیمنټ راوسته، نو دا به غلط وي، ځکه چې سمال لیټر زه سیټ له نوم نشم ورکولی. خامخا به موږ کیپیټل لیټر چې کوم دی دا به سیټ له نوم ورکوو، او دا ایکول ساین به سره هم موږ لګوو. صحیح ده، چې دا د فلاني سیټ نوم دی. په خبره باندې پوه شوئ؟ نو په سیټ بلډر فارم کې به موږ څه کار کوو؟ موږ به د سیټ الیمنټ لیکو، چې د سیټ کوم الیمنټ وي هغه ټول الیمنټ به موږ لیکو. صحیح ده. او په څه کې به لیکو؟ په دې بریسز کې به دننه لیکو. صحیح ده. په دې بریسز کې یعنې چې درمیاني بریکټ کې به دننه لیکو. لکه مثال په طور باندې دا زما سره یو سیټ دی، فرض کړئ دا سیټ چې کوم دی دا اوس ټیبولر فارم کې دی. دا سیټ په کوم فارم کې دی؟ دا سیټ په ټیبولر فارم کې دی. ګورئ دا زموږ سره د سیټ اکچوال الیمنټ ما ولیکل. کوم الیمنټ چې دی هغه ما ولیکل، لکه سنډے، منډے، ټیوزډے، دغه شانې. دا سیټ لاین چې کوم دی مطلب دا ډاټ ډاټ، دا مطلب د هغه پورې کنټینیو دی، سټرډے پورې کنټینیو دی. صحیح ده. د میانځ کې دا نورې ورځې هم راغلي. دا زموږ سره په هفته کې چې کومې ورځې د هغې سیټ دی. صحیح ده. دا په کوم طریقه باندې موږ ظاهر کړو؟ په ټیبولر فارم باندې موږ ظاهر کړو. صحیح ده. نو په ټیبولر فارم کې به موږ د سیټ الیمنټ لیکو، او په څه کې به لیکو؟ په درمیاني بریکټ کې، یعنې که په بریسز کې به د سیټ الیمنټ موږ لیکو. او سیټ له به موږ یو نوم ورکوو، هغه به د انګلیش کیپیټل لیټر وي. سمال لیټر موږ سیټ له نوم نشو ورکولی. ښه اوس زموږ سره دی ډسکریپټیو فارم. په ډسکریپټیو فارم کې به موږ سیټ څنګه لیکو؟ ډسکریپټیو څنګه چې د دې نوم نه ظاهرېږي، په دې کې به موږ د سیټ هغه اکچوال الیمنټ چې کوم دي هغه به نه لیکو. څه به کار کوو؟ به موږ د سیټ د الیمنټ په باره کې به موږ د یو سنټنس په ذریعه باندې بیان کوو. یو د سنټنس په ذریعه باندې موږ د سیټ الیمنټ په باره کې وینا کوو. لکه مثال په طور باندې زه ولیکم دلته په دې کیس کې اوس دا یې د کلیکشن اف ډیز ان ا ویک. دا اوس یو سنټنس دی چې په هفته کې د ورځو مجموعه، خو دا سیټ هم دی. صحیح ده. سیټ هم دی. صحیح ده. سیټ کوم ډیفینیشن چې دی نو هغه ټول په دې دا وبیکئ، لکه د سیټ ټول ډیفینیشن باندې دا پوره وتراویږي. نو د دې وجې نه موږ ویلی شو دا چې دا زموږ سره سره سیټ دی. او دا موږ سیټ په کومه طریقه باندې ظاهر کړو؟ په ډسکریپټیو فارم کې. ما اکچوال الیمنټ نه دي لیکلي چې په هفته کې کمې کمې ورځې دي. هغه هفته کې هغه ورځې ما نه دي لیکلي. سمپلی ما څه کار کړی دی چې د هفتې کې چې کمې ورځې دي هغه په باره کې مې وینا کړې ده. څه په ذریعه باندې؟ د سنټنس په ذریعه باندې، د یو جملې په ذریعه باندې. نو داسې قسمه ریپرزنټیشن ته ویلی کېږي ډسکریپټیو فارم. لکه موږ په کوم فارم کې دا سیټ ریپرزنټ کړو؟ په ډسکریپټیو کې. که دا زه اوس په ټیبولر کې ظاهروم نو دې له به زه یو نوم ورکوم، او د وخته چې څنګه ما ولیکه، لکه فرض کړه سنډے د سنډے، د سنډے نه واله د سټرډے پورې دا ورځې به زه پکې ولیکم. دا زموږ سره بریکټ شو، دا زموږ سره بریسز شو. په بریسز کې به دننه زه الیمنټ ولیکم. نو دا زموږ سره و ډسکریپټیو. دا موږ څه ته بدل کړه؟ ټیبولر ته بدل کړه. صحیح ده. ښه اوس زموږ سره دی دریم طریقه کار، په کوم باندې چې موږ سیټ ظاهرولی شو یا سیټ په هغه طریقه کار کې موږ لیکلی شو. هغه زموږ سره دی سیټ بلډر نوټیشن یا سیټ بلډر فارم. په سیټ بلډر فارم کې به موږ څه کار کوو؟ موږ به یو ویریبل رالو، او دا ویریبل په ذریعه باندې به موږ د سیټ یو الیمنټ ظاهروو. اوس ویریبل وایي څه ته؟ په میث کې موږ ویریبل د انګلیش الفابیټ باندې ظاهروو. د انګلیش کوم لیټر چې لکه ABCDEF دغه شانې نورو زبانونو لیټر هم موږ رالو، خو کامنلی د انګلیش لیټرز موږ رالو. صحیح ده. او دا په دې لیټرز باندې موږ یو نمبر ظاهروو. صحیح ده. په هغه لیټرز باندې موږ څه ظاهروو؟ نمبر ظاهروو. نو بیا موږ ډایرکټ ولې نمبر ولې نه لیکو؟ تاسو به اوس وایئ چې ډایرکټ موږ نمبر ولې نه لیکو چې موږ دا لیټرز لیکو؟ نو د دې دغه دا دی جواب
چې زمونږ سره په هغه ټیم کې مونږ ته هغه نمبر معلوم نه وي مونږ جنرال خبره کوو. نو د جنرال خبرې کولو دپاره مونږ ځکه لیټر لیکو. صحیح ده، جنرال خبره مونږ کوو. لکه مثال په طور باندې زه د یو کس په باره کې خبره کوم او هغه مونږ ته نه معلوم. نو که زه دا به میس په ټرم کې ویم نو زه وایم ایکس پرسن. صحیح ده، کم پرسن په باره کې چې ماته پته نشته. ټیک ده، نو دغه شانې جنرال مونږ خبره کوو. نو د دې وجې نه مونږ څه کار کوو، مونږ ویریبل رالو. د ویریبل پورې اوس پورې دا وپېژنې بیا په الجبرا کې دا تاسو سره مزید کلیر شي. ښه، په سیټ بلډر پام کې مونږ څه رالو، د انګلیش لیټرز رالو او هغې په ذریعه باندې مونږ څه کار کوو، سیټ الیمنټ ظاهرو. لکه مثال په طور باندې زه رالم، دا زما سره سیټ دی چې A is equal to 1 2 3 4 5. دا په سیټ کې الیمنټ دی، د 1 نه واله ده 5 په پورې، د 1 نه واله ده 5 په پورې په سیټ کې زموږ سره دا څه دي، الیمنټس دي. اوس مونږ دا بلډر پام باندې لیکو چې په بلډر پام کې مونږ لیکو نو مونږ به داسې لیکو A is equal to مونږ به یو ویریبل راوالو فرض کړه ایکس ما راواخیسته. دا ساین د سرچ ډیټ دپاره استعمالیږي. ایکس سرچ ډیټ، ایکس بیلانګ ټو دا نمبر چې کوم دي نو دا زموږ سره کوم قسم سیټ کې راځي، دا په نیچرل نمبر کې راځي. نیچرل نمبر وایي څه ته، دا لږ وروسته به زه تاسو ته ډیفاین کړم. صحیح ده چې نیچرل نمبر ویلی کېږي څه ته. ایکس تعلق ساتي د نیچرل نمبر سره. نیچرل نمبر زموږ سره په این باندې ظاهرېږي. اینډ ایکس چې کوم دی نو دا وړوکی دی، د څه نه د 5 برابر دی یا د 5 نه وړوکی دی. نو اوس په دې کې زموږ سره موږ د دا سیټ د څه په ذریعه باندې ظاهر کوو، د یو ویریبل په ذریعه باندې ظاهر کوو. دا ایکس دی اوس څه شي، دا ایکس چې کوم دی نو دا اوس په دې سیټ کې یو الیمنټ ظاهروي، هر یو الیمنټ 1 2 3 4 5. خو د دې سیټ نه علاوه دا بل یو الیمنټ نشي ظاهرولی، ځکه چې په دې باندې دلته موږ سینکشن ولګول، په دې باندې دلته موږ ریسټرکشن ولګول، لکه دلته په شرطونه موږ ولګول. هغه شرطونه دا دي چې ایکس به خامخا د ان سره تعلق ساتي، مطلب د نیچرل نمبر سره به تعلق ساتي، او نیچرل نمبر هغه نمبر چې هغه د 1 نه شروع کیږي. نو زموږ سره دویم شرط هم دا ولګاو چې ایکس د 5 نه بره نشي کېدی، د 5 په پورې ایکس راتلی شي خو د 5 نه بره نشي کېدی. نو ځکه زموږ سره دا ایکس چې کوم دی دا به صرف او صرف د 1 نه واله د 5 په پورې الیمنټ ظاهروي. دا زموږ سره و سیټ بلډر فارم. دا و شارټ انټروډکشن د سیټ په باره کې او د سیټ د ریپرزنټیشن په باره کې. د سیټ په باره کې به موږ مزید وایو په نیکسټ لیکچر کې. تھینک یو فار واچینګ. زموږ چینل ورسره سبسکرایب کړئ او زموږ